اکثر دغه شر مسافر ډیر زیات ارمان کوي چې راځ خپل وطن ته لاړلې او په دغه وطن کې چې کوم دی ما ژوند تیر کړی ځکه مسافر ډیر زیات چې کوم دی ژوند تیر کړي بهر نو د خپل وطن ډیر زیات ارمان کوي دغه ویډیو ته ښکاري دغه کس باندې کوم دی لګیا دی د خپل رشته داران رونه دغه پیسې پیشیندي دغه پیسې چې کوم دی د دې سعودي عرب د ریال زور دی ځکه دغه پیسې پیشیندي دې مسافر شپاړس کاله چې کوم دی په سعودي عرب کې تیر کړلو داغه نه پسې کوم دی لاړو خپل وطن ته او په دغه ایرپورټ کې په دغه شان ته کې دغه رونه دا پیسې شیندي اکثر مونږ ډېر خلک د سوکتل چې کله د پاکستان ته لاړ شي او په دغه ایرپورټ کې هغه یو شاپر راغست یاره وي زه د خپل وطن ته لاړم ډېر کسان ته ویډیوګانې کړي چې یاره دا سړي لس کاله تیر کړه د شل کاله تیر کړه دا تش راللې د ایس را نه وړلې نه د ښې پیسې م راوړلې ارس راوړلې خو اکثر دلته چې کوم دی ډېرې زیاتې غټې مسلې دي هغه مسلې چې مونږ وکتلې چې دلته ډېر خلک څه مجبورۍ د وسه په بند دي دوی چې کله بیا خپل وطن ته ځي نو هغوی صرف دغه یو شاپر راغستې په شاپر کې هغوی چې کوم اغوستې کپړې ښه شوي هغه یې چې کوم دی په جیل کې هغه یې اچولي ځکه چې دلته کې لس کاله په دې وجه تېر کړي دوی دلته کې چې کومې اکامې ورته موږلی شو یا دلته چې کوم دی د کپیل د سایډه چې کوم دی خراب شوي نورې مسلې ورته راغلي لکه دوی چې کوم ویزه ده هغه خرابه شوي هغه ویزه د دوی نه نوي کېږي نو د هغې د وجه کوم دی دا خلک ډېر زیات وخت تېر کړي نو دوی چې کوم دی کله ایرپورټ ته دوی لسه ټکټ نه ورکوي چې تاسو ډایرکټ لاړ شي او ځان د پلانکي وخت چې کوم ټکټ راخلی نه دوی دلته چې کوم دی بیا په جیل لاړ شي جیل کې نه خلاص ورځې تېرې کړي شل ورځې او د هغې نه پس چې کوم دی بیا دوی دکه جاسي کېنې او خپل سفر یې کړي خپل وطن ته بوځ ځکه په هغه وطن کې چې کوم دی د یو شاپر راغستې کور ته روان وي نو دا هغه خلک دي چې دوی دلته کې اکامې دلته دوی ویزې خرابې دي او دا هغه خلک دي چې دلته دوی اکامې ارسه سټ دي او دوی چې کوم دی مزدوري کوي نو دا کوم مزدوري چې کړی دوی کې خپل وطن ته ځي نو خامخا چې کوم دی شپاړس کاله تېر کړه شپاړس کاله پس چې کوم دی خامخا په دغه رونه رشته داران دغه ایرپورټ کې چې کوم دی پیسې شیندي دغه واقعه ډېر خلک ویره دا کتل ویډیوګانې چې دلته کې سعودي سره وعده کړی دلته چې کوم دی دا کړی دي او دلته وخته تېر کړو دا ځکه پیسې شیندي په سعودیانو ته خوښی نه دلته وعده هېڅ نه کوو د شپاړس کاله چې کوم دی دلته تېر کړي ژوند او دغه مسافري کړې ده او دلته چې کوم دی پیسې ګټلي ځکه چې کوم دی غیر زور دی دکه پیسې په ایرپورټ کې چې کوم دی رشته داران شیندي.